د لومړي ځل لپاره په کابل کې د افغانستان د کرنې او مالدارۍ نړیوال نندارتون پرانیستل شو چې پکې د کرنیزو محصولاتو، مالدارۍ، پروسس، بسته‌بندي او کرنیزې ټکنالوژي په برخه کې د کورنیو او بهرنیو سوداګرو او شرکتونو د راټولېدو زمینه برابره شوې وه. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزیر وایي په تېرو 5 کلونو کې د هېواد د ځنګلونو د ساتنې په برخه کې د پام وړ پرمختګونه شوي دي. نوموړی زیاتوي د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته په بېلابېلو ولایتونو کې د سبزیجاتو د تولید لپاره 71,000 نوې شنې خونې جوړې شوي دي چې ورسره د میلیونونو افغانیو په ارزښت د سبزیجاتو واردات هم کم شوي دي. پس از حاکمیت دوباره امارت اسلامی افغانستان با حمایت مالی و تکنیکی وزارت زراعت و نهادهای همکار بین المللی 71,000 سبزخانه جدید در ولایت‌های مختلف کشور برای تولید سبزیجات خارج از فصل ایجاد گردیده است. په کابل کې د ایران سفیر علي رضا بیکدلي وایي د دغه هیواد یو شمېر لوړپوړو چارواکو هم د دغه نندارتون څخه لیدنه کړې. د ایران سفیر زیاتوي 15 ایراني شرکتونو په نندارتون کې خپلې غرفې جوړې کړې او د 60 نورو شرکتونو د ګډون زمینه هم برابره شوې ده. ایران با 35 شرکت دارای غرفه و 20 شرکت بازدید کننده در این نمایشگاه حضور فعال خود را به نمایش گذاشته است. مقامات عالی رتبه ایران برای بازدید از نمایشگاه به افغانستان سفر خواهند کرد. بلخوا افغان پانګوال هم د ورته نندارتونونو جوړېدل د کورنیو تولیداتو د پیاوړتیا او بازار موندنې لپاره مهم بولي. دا معلومه خبره ده چې دا قسم نندارتونونه چې دایریږي دا یو ارتباط ورکوي د داخلي شرکتونو خارجي شرکتونو په منځ کې او همچنان په داخل کې چې کوم سکتورونه دي واړه واړه د ولایتونو نه هغه معرفي کېږي د هغه شرکتونو څخه سره چې دوی د خارج سره ارتباط لري. څنګه چې تاسو ته معلومه ده افغانستان اقتصاد په زراعت او مالدارۍ او کرهڼه باندې ولاړ دی، نو د داسې نندارتونونو جوړښت د هېواد د اقتصاد لپاره ډیر مهم دی. واقعا دا هم د خوشحالي ځای دی. داسې نندارتونونه د هغو کمپنیو او شرکتونو لپاره چې په افغانستان کې پانګه اچونه لري د مشتریانو د پیدا کولو لپاره ډیر پراخ رول لري. د معلوماتو له مخې د افغانستان د کرنې او مالدارۍ یاد لومړنی نندارتون به 15 ورځې دوام وکړي. په دغه نندارتون کې شاوخوا 1500 غرفې جوړې شوې دي چې د کرنې، مالدارۍ، کرنیزو محصولاتو، ماشینونو، پروسس او بسته‌بندۍ اړوند محصولات او نوې ټکنالوژي پکې نندارې ته وړاندې کیږي. د مسؤلینو په خبره د افغانستان ترڅنګ د ازبکستان، روسیې، ایران، ترکیه او هند سوداګرو او شرکتونو هم په دغه نندارتون کې پراخ ګډون کړی دی. حفیظ الله بریال، حریت رادیو، کابل.